د کندهار په 215 ملبدر کولور د کی د امریکای اشغال په وړاندې د شلکلن جهاد د بریاد ویمه کلیزه په شاندار مراسمو سره ول منزل سو د جهاد د بریا او د هوا د ازادي په یاد مراسم د کندهار ولایت د محترم موقام په مشریا او د اطلاعات او تو کلټور ریاست 215 البدر قلوردو امنیه کومندانی او استخبارات او ریاست همکاري عام شغی د 304 ماشین د 215 البدر قلوردو په هوايي دګار کې جوړسیو اچي پر محاله د اسلامي امارات مشرطه به د دفتر محترم مسولینو د عملی دفاع او سرت مرستيال الحاج ملا فضل خان مظلوم د په کندهاره محترم سرپرست والی حج مولا صاحب د مرکزی دارالافتار رئیس شیخ نور الله منیر د اسلامي امارات ويان سبيولا مجاهد د علماو شورا غړي ته جهادي مدرسې متميم د 215 مل بدر قلیور دو قومندان د کندهاره امنیه کومندان د استخبارات تر رئیس او د اماراتي ادارو رئیسانو علماو مجاهدين او سرګونو هم خلکو ګډون کړي وو د مراسمو په ولا برخه چې مشایخ او وزام او مسولین او د مجاهدینو د بریا او شلکلنی قرباني پاړه هره خزه او وینا او چنګاله وکړي د شلکلنی قرباني په ترس کې د تر لاسه سویا آزادی او اسلامي نظام د اساتولو لپاره باید ډیر کاروسی مسولین او مجاهدین د اذهانونو په اطاعت، اتفاق او توازو مجاهز وساتي او په صدقه او اخلاص سره د خدمت وکړي تر سو اسلامي نظام ټینګ او دوامدار شي دغه نړیګړونوال ته علماء د استقلال او اسادي ارواح مهمه ویناو وکړلې او د امریکای اشغال په وړاندې مبارزه او دغه سفر سبق ته ماته یو ستر ویادو bale هغه یې والته په اشاره ول افغانان یو کوفرنړي د بیلواله حاسي وکړې او غوښتل چې افغانان له حملسې زو جنګوي په خپل منځونه کې نفاق ډیر کړی یا د چه د ولماوس یا تا کلی اسلامي اماراته مجاهدانو د قرباني په نتیجه کې راغلي او د اسلامي اماراته مشرتابه لخوا ومومي هاف فایلانس په دی وايي افغانستان نور دامن کوردی ته دا د افغانانو غټ کوردی او هغې چې نور هیوادونه ته خپل کور ته دی د شونکول لپاره راسی د 255 البدر کول يردو د یاد پروګرام شکول او رنگینه برخه نسامي رسمي گذشت او چې هر برخه په ور سره د غمراتيب بوان دي او د لوش تر مخه 13